बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कदरमंदो कतुन को दा वक्त के मासरा प प्रोग्राम पे जंगलो के यो हुनरमंद नास्ते दे चरत चिताव तो याद हुई जब तक आप प्रोग्राम पे जंगलो के डेर खो हुनरमंदान तो सर हमारा कुकुम चे दस सीटों को इंतखाब कोई चे दागी पो खुलब बांधे द वैना चे दा दखल को पमखुनो बांधे खंडारा उस तली दखल को सोच दखल को फिकर दे खबर है तरागी कवल चे यो पैगाम वर की बल लड़ता उगुरी प नन दौर के द हर चा टेंशन दी द हर चा गमू नदी द हर चा दग सोच के रवान हुई चेहरा जबा पसमा तो खुशहाली मिला उसी खुद गाड़ी चीरी दई पदगाड़ा बांधे दग खुशहाले तरफ तखल कबूजी माँ सर नंद चिकम हुनरमंद नाचते थे नागा शेर नईम सालाज चेदन पाड़ा बांधे यो नुमोड़ा संदरगाड़े हम दे द गज़ल इंतखाब पदा से डबल बांधे कई जगह दशा नपट नवी अगीता सर मार कूँ अस्सलाम वालेकुम शनिंग सालार पर गाम पे जंगलों के दर तहर कले हुआ है पखैर रागले संग सेहतों नखरी खैर दे प्रोग्राम पे जंगलों के हमेशा दोबारा मुंह चिकम सा दरगाह ले रहा वाड़ू न दागी न दागा पुख्तन ले रहू चिता सु पखपला जाती तो गे बांधे द टगु इंतखाब संग कोई जखो खपला गजल पखम जे जे गजल पखम پخپل مشرت داسې یو سایت ته ناش چې هغه تا یو غزل لیکار شي وي یا تا ویل وي خلکو کې ډېر خوښ وي مقبول وي خلکو کې او هغه ته پخپل چرته اوري په تنهایی کې ولې نه ها دې سره سره دا هم پښتنه کوم چې پخپل لکه داسې سندرغاړی یاد کړ چې کوم سندرغاړی نه ته ډېر مطمئن او ډېر ته خوشحاله وي او دا هغه سندرې بار بار اوري هغه خو خدای بخښلی بادشاه صاحب دی جی جی بادشاہ دوی بخله کی فرچا بچا دی اللہ او بخیل تکلو نر ہونر مند سر زمون ناستا پاستم و تھگوں گو سرو صحیح او پروگرامو نہ میو زایو گاڑے چلو لو بس من کی مغا یو شوق اگر جذبہ آلا او د پختو خدمت مخرو پختو خدمت تر مخکشی سالار سے دلوں لا توفیق راتیو اللہ دې دل او د در کی چې مخه لاړ سي د خلکو زلو نو غټای سالار سیدار ته هم وایا چې په خپل باندې تاسو پوری لکه د کوم کوم شاعرانو نظمونه ویلي غزلې ویلي دي یا ټپا نی مکه چار بیت ما خو د لومبه غزل د ظفر مرحوم الله دې وبخي خدای بخلي ظفر پیژن جی جی رب اپ یې غو جی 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 ګرځي رانه لری لری نکوی اشنا خبر ولی خفه مانی اها ډیر خو یک یک در باب ګوت تارونو باندې ماړه او دریم غزل د کلسوم زی زمون د ثوابه جی جی داغي غزل کلیات در لراشی وسل ګو سر ګو جان صحیح داغي نه پس بیا ما د سید ریاکت تصور سی بو د راز محمد خانو جی جی د بغزاده دانش سی بو جی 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 زمون د کلی او عزیز شاعر دی دا هغه او داسې ګڼ شاعران دي منیر منیری صاحب دی صحیح نو غزل چې چام خویلی که غزل پیژنم او کنه پیژنم جی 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 خو چې پټو کو کې هغه انتخاب وینو هغه صحیح صحیح پسند یو صحیح شنایم سالار نو کتون کې تا ته ګوري زمون پروگرام ته جنګلو هم ګوري او سب وړاندې کوي کتون کو تا غزل به وایې که ټپک چربه تنی مکای سب وایې غزل به وایې ہاں بس کتون کے در تک وقت وقت دی اور منگ بدر نہ ہم خوند نہ وقت نہ خوخ نہ جی غزل رات اڑان دی ولی نہ ڈیر من نہ بھوی غزل با اڑان دی ہم انشاءاللہ تاسو بخ وخش ڈیر من نہ لیا دیرا کلیا دیرا لراشی फसल गो जाऊ जाड़ दाड़ गिरने लगेरा शिता ख्वाग ख्वा गया ओ दाड़ गिरने लगेरा शिता ख्वाग ख्वा गया दुना दगा मास्तर गिरन दिशा दगा माजू में दिमिशा چپ ولے نظاہی گی
قدرمندو کتون کو یاد خو ہمیشہ دا خلق وی چې کم زمونږ په ژوند کې نوی او مینه را سره پاتې شي کتون کو نیم سالار راته یو داسې وخت را یاد ک چې زمونږ ډیر داسې خدای بخلی شاعران ملګری یا خدای بخلی سندرغاړي ورونه یا زنانه هنرمندان راته را یاد کړی چې زمونږ په محفلونو کې اوس نشته خو دغې یاد دغې ژوند مونږ سره شته نیم سالار دا راته ووایا چې مینه دې کړې که نه لحاظ باندې کاروبار ڈپارٹمنٹ آف خیبر پختونخوا لاڑا لکه اوسه پورې تاسو ته صوبائی گورنمنٹ سره تاسو وظیفه نه درلودلې پتلو دو کې هغه نوې سندرغاړي چې کوم په دې میدان کې قدم ګدی هغه ته څه پیغام ورکړي د ښه غزل انتخاب د ښه شاعر او سپک شاعری په کار د زمون سندرغاړو لوم چې دا نه کوي صحیح ځکه چې دا زمون معاشره دې سره تباہ پلې ځي صحیح مطلب خپل پکار دی کلام پکار دی چې زمونږه کشرانو ته زمونږه او امزول یاران دوستان ته سب میسج رسای او صحیح میسج هغه کې وی صحیح کتون کو ته لکه په خیره کې د دغه داسې یو غزل به وړاندې کړی چې زه هم در ناغې سره اجازت غواړم او تاسو ته هم خدای پانه مانی وایم څه غزل به وړاندې کړي اے د خپل جانان یاد را سره شي بس د هارمونیم سره را سره د غزل شریک او د دې سره بزت اف نو اجازه غواړم د نیم سالار سره بدر نه اجازه غواړم چې د الله په مان او نیم سالار د غزل را توړان مننه به اے د خپل جانان یاد را سره شبیا سہت لا میں پسند کیوں دشا بیا بزے اے دخ کلے جانا یادا را سرش بیا بزے لگ سہت لا میں پسند کیوں دشا بیا بزے
में पसंद